الحمد لله العزيز الحميد الودود والصلاة والسلام على صاحب اللواء والشفاعة والمقام المحمود أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان صدق الله مولانا العظيم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا مات الإنسان انقطع عنه عمله إلا من ثلاث من صدقة جارية أو علم ينتفع به أو ولد صالح يدعو له أو كما قال عليه الصلاة والسلام. فقد قال الله تبارك وتعالى في شان حبيبي مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما. زما مشرانو کشرانو محترمو مسلمانانو دا کم ننانه پروگرام چی دے کم مجلس چی دے دا مختیار ماما دا چہلم پا بابت کی دے اللہ جل جلالہو دی دے دا اول ورځ نواخله تر آخر وخت پورې چې څومره عبادت او څومره ایصال ثواب په تور باندې کوم اعمال شوي دي الله جل جلاله دې ټول مکمل کامل طریقې سره د هغه روح ته ورسولې کی بیا او الله جل جلاله دې د مختیار ماما روح په خوشاله کی او قبر ته وته الله د نور نډک کی بیا. مسلمانانو د انسان جون عمدمره ده بس رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې کله انسان مړ شو د عمل نامه هم بند شو بس چې دې په دنیا کې د څومره ژوند تیر کړی وي او د دې زندګۍ د حیات سره کوم عمل په وسته وي دا به د سره زی او د دې نه ما سوا نور د عمل نامه بند شو. اور بیام رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې درې عملونه داسې دي چې د مرګ نه بعد هم انسان ته د هغې ثواب ورسول کېږي. بیا که انسان وفات شي قبر ته لاړ شي آخرت ته لاړ شي خو د هغې باوجود هم بیا درې اشیاء داسې دي د هغې ثواب الله ورته وررسوي. ګورئ مسلمانانو نبی کریم علیه السلام دلته کې موږ سوچ کوو که نه که سبا زه مړ شوم نو زه به څه کوم او زما بچي به څه کوي زما بچیان بس کوي که زه مړ شوم نو بیا د هغې دپاره نوې بندوبست برابرو داسې روزګار که زه نم یم چې زما بچو ته د دې هغه اجر او ثواب ملاویږي زما کور ته د دې چې کم دی څه ناڅه منافع راځي. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې کله انسان مړ خوشي خو د مرګ نه بعد هم د دریو عباداتو هغه ثوابونه په قبر کې انسان ته ورځي. مسلمانانو بیا ګورم هغه درې عملونه کوم یو دي. نبی کریم علیه السلام فرمایي من صدقه جاریه چې کله یو انسان صدقه جاریه وکړي. صدقه جاریه څه ته وایي چې تر اخره پورې تینا مسلمانان فایده اوچتوي دا صدقه جاریه ده. یو کوی وباسي خلک تینا وبس کی لاره جوړه کی یو طالب ته قرآن ورکی یو عالم ته کتاب ورکی دسه بل یو عملو کی چې په هغې سره انسان چې کم دی د فایده اوچتوي نو د دې اجر او ثواب د مرده ته الله په قبر کې ورکوي. مسلمانانو او دویم نمبر علم هغه علم چې د په خپل هم فایده ترې اخیستې وي او نورو ته هم فایده رسولي په دې سره. مثلا تاسو دلته کې په دې مجلس کې کېناستئ او د دې مولا صاحب نم صرف یو خبره زده کړم او دا خبرم خپله عملي کا خپل بچی ته مو ښودلم
هغه معاملې کا هغه بل ته خودلا سبا به ته نه خو چې کم خلک ستا په دې خبره باندې عمل کوي تر قیامت پورې به الله تا ته د دې مکمل ثواب در رسوي. مسلمانانو بیا ګورم دا د الله رحم دی. مسلمانانو بیا ګورم او دریم نمبر رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې انسان خو مړ شي خو چې کله د مرګ نه بعد د بچیان نیکان پاتې شي صالحان پاتې شي دیندار پاتې شي. اے مسلمانانو د مرګ نه بعد کدا بچی یو ځل سبحان الله وای ډایرکټ د یو سبحان الله اجر هم پلار تزي ګوره بیا که یو ځل الحمدلله وای د الحمدلله اجر هم پلار تزي که مونږ کوي د مونږ اجر هم زی که حج کوي د حج اجر هم زی. اے مسلمانانو حتی تر دې پورې چې کوم عمل کوي پلار ورسره شریک دی. مسلمانانو بیا ګورم رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي او ولد صالح يدعو له هغه بچي هغه نیک بچي چې دی والدینو لره دعا غواړي. مسلمانانو تاسو مونږ فکر وکړو دا بچیان نیکان کم یو دي کم بچیان نیکان دي مونږ به څنګه پیژنو چې دا زمونږ بچیان نیکان دي. علما لیکي وی بچیان څه اسې نیکان کېږي نه چې ته به خپله هر رنګ او ته به دا امید ساتي چې زما بچی به نیک شي. بچیان څه داسې په مفت کې نیکان کېږي نه ګورم نه. اوله مدرسه د بچی د نیک عملتوب د پاره هغه د والدینو غېږ ده. که چېرته زمونږ علما لیکي وی اکثر خلک همدکه شان دي مونږ ته وی راشي او ووایي یاره استاد جي زما بچی مونځ نه کوي زما بچی سبق نه وایي زما بچی دیندار نه دی. نو مسلمانانو باید اول دې کس ته وګورم چې دې مونځ کوي دې قرآن وایي دې نیک عمله دی که چېرته دې نیک عملی خود به بچی نیک عملی. مسلمانانو بیا بچی ته زموږ علما کتابونو کې لیکي وی بچی ته د وینا ضرورت نشته چې بچی دا کار وکړه نه. چې کله د اذان ټیم وشي اذان وشي د مونځ ټیم برابر شو خپله کور کې اودس وکړه جومات ته روان شه دا بچی به درته ګوري سبا به دې تا نه مخکې رواني. بیا چې کله د فارغه ټیمې قرآن کولو کا تلاوت شروع کا په دویمه ورځ به بچی تا سره څنګ کې قرآن ته ناستي. دا عادات به د بچی د پاره جوړ شي. بیا نو دغه بچی به نیک عمله شي. او که اوس ته ستا په لاس کې سګرټ وي ستا په لاس کې نسوار وي او بچی ته وایې ته زه مونځ له لاړ شه ستاسو څه فکر دی دغه بچی به تأثر قبول کی نه قبلوي. مسلمانانو بغیر د دې نه چې سبا به تا خو صرف په لاس کې سګرټ نیولی ده به سبا بوتل د شرابو نیولی. بیا داسې بچیان نیکان کېږي نه. مسلمانانو که ستاسو دغه فکر وي چې زمونږ بچیان به همدغه شان نیکان شي نه دی له به تأثر ورکوئ دی له به چې کوم دی اثر ورکوئ. مسلمانانو نور رحم د الله کار دی. بیا په هغې باندې د بچیانو الله جل جلاله هغه نگهبان وي بیا او په هغې باندې خپل فضل او کرم کوي. نو مسلمانانو رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي که د چا نه نیک بچی پاتې شو او دغه بچی بیا دعا غواړي د والدینو دپاره نو الله جل جلاله د دې والدینو په حق کې دا دعا قبلوي. بیا مسلمانانو نو الله جل جلاله دی افتخار او اقتدار دی چې کوم دی دا کوم دا سعی او دا کوم کوشش دی دا هم دغه د والدینو هغه تربیت دی چې د دې کړی دی چې د والدینو هغه احساس ورسره دی. الله جل جلاله دی زمونږ ټولو بچیان نیکان کې. مسلمانانو یو عالم دی کتاب لیکلی دی علامه جلال الدین سیوطي رحمه الله دا عالم نوم دی د یو کتاب لیکلی دی او کتاب کې لیکي یو ولی الله په یو مقبره باندې تیریږي او په هغه مقبره باندې لګون په هغه مقبره کې انتظار وکړم دمه وکړم په دغه وخت کې مسلمانانو شپه د نیکانو خلکو د زړه اطمینان چرته کیوي هغه د کشان خلوتونو او د کشان مقبرو کې دې ته سکون ملاويږي او دی و چې دا یو ورځ به مونږ هم دلته کې راځو. بس ځکه رحمان بابا وایي که نه وی هر زنده چې د مرده په قبر ورشي بس دومره نصیحت دی په دې دنیا یعنی بس انسان له دغه نصیحت کافي دی. مسلمانانو چې زنده صرف د مرده په قبر ورشي دومره نصیحت کافي دی دلرم. نو مسلمانانو نیکان خلق په دغه مقبرو کې اطمینان قلبي ورته الله ورکوي بیا او د دې دغه یقین وي چې نن څنګه زما دا ورور د کشان دلته کې پروت دی زما پلار
په دویمه ورځ د پسې زه هم را روان یم بیا نو مسلمانانو یو ولی الله دک شان په مقبره باندې لاړې شپه وخت په دغه کې شپه په دې مقبره کې راغلم د شپې په پرکالی راغلم ګوري چې دک شان قیامت برپا شوی دی او هر طرف ته منډې ترلې دي بس د قیامت غونته ترتیب جوړ شوی دی هر انسان د قبر ناراضي او منډې وهي روزي او منډې وهي او ګورو وې دک شان پچې ور سره دی او دک شان انوارات تی هغه راټولې او د پچو کې اچي بیا و یو شخص ما وکړو چې هغه دک شان خسته لباس کې یو طرف ته عزت سره ناشته ډیر قدر سره ناشته وې زه راغلم د شخص نه مې تاسو کوم چې د الله بندا ولې قیامت شو چې دا خلک داسې منډې وهي وی هغه ته چې قیامت خو نه دی وی ما ورته چې دا خلک منډې څنګه وهي وی دا خلک منډې ځکه وهي چې د دې اهل او عیال چې کوم په دنیا کې ژوند دي حیات ته هغه دی پسې ذکر اسکار صدقات دا ور پسې ایصال ثواب کوي نو د هغه اجر او ثواب الله دې تر رسي نو دې ځکه منډې ور وهي بیا مسلمانانو او هغه راخلی ځان ته جمع کوي بیا مسلمانانو نو دغه ولی الله ورته وایي او ته څنګه په آرام ناست دلته کې ته څنګه داسې قدر کې ناست بیا تاسو څوک نشته هغه ورته وایي وی صاحب ما ته د دې شي ضرورت نشته د دې شي ما ته بالکل ضرورت نشته دی ولې وی په فلان کې خار کې زما یو بچی دی د حلوا دکان دی د حلوایی دکان دی او هغه چې کوم دی مسلمانانو ورته وای دی ولی الله ته چې کله د کور نه روزي د الحمد نه شروع کی د قران د ابتدا نه شروع وکړي او چې کله د شپې واپس کور ته راځي په وناس ور ختم کی مسلمانانو او د دې ټول قران ثواب ما پس ایصال ثواب کی وی الله ما ته دومره اجر راکړي چې زما بل اچا ته ضرورت نه راځي بیا ګورم هغه ولی الله ویلکم زه کې دی فلان کی زه کې دی فلان کی خار کې دی فلان کی دکان دی په سبا باندې هغه خار تراغه ولی الله چې وی قتل تپوس باندې عمدک شان یو ځوان زلمی دی سحر وختي دکان کولو کو خله خوځيږي کار اوله ګولو خله خوځيږي بيع شراء کوي خله خوځيږي اے مسلمانانو خپل دکانداریم کوي خلم خوځيږي و چې کله ما خام شو کور ته روان شو بیم خله خوځيږي اے مسلمانانو په بل ورځ بیا هم د ترتیب دی هغه ولی الله ورته وایي وی بچیا لک صبر وکړه په دوه مرز ورته وایي وی بچیا ته دا خله چې خوځې دا سوې ته او مقصد دې څه شه دی هغه ورته وایي وی کاکاجی چې کله د کور نه راوځم زه د قران کریم تلاوت شروع کوم تر ماخامه پورې زو الناس باندې ختموم بیا او بیا ته سوچ دې څه شوی دی هغه ورته وایي کاکاجی زما والد صاحب وفات شوی دی د ټول قران ثواب زه هغه پسې ور بخمه بیا هغه ولی الله ورته وایي بچا مبارک دی وی الله جل جلاله ستا روزانه چې دا کوم سعی ده الله قبول کړي د بیا ګوره خم او استاد د قران ایصال ثواب الله ستا والد صاحب ته ور رسي بیا ګوره وی څنګه وی د کشان ما په فلان کې مقبره کې ستا والد صاحب کتلو هغه ما ته د پته راکړه چې زما بچي دی هغه د کشان سحر نه شروع شي تر ماخامه پورې قران وای او د هغه اجر او ثواب ما ته را رسي الله ما ته د هغه اجر را رسي بیا مسلمانانو یو څومره مدبان بیا دغه ولی الله تیرې دل په دغه مقبره باندې کیږي شپه راځي په دې کې شپه راځي په دې مقبره کې ټول خلک منډه وਹੀ بیا خوب یو کتو منډه وਹੀ خلک مکه شخص ورکی بیا وکتو چې کم کس ډېر په قدر سره ناستو ډېر عزت سره ناستو هغه پکې اوس منډه وਹੀ دا ولی الله و چې ما دغه کس د لاس نه ونیو ما وتل چې تاسو ولې منډه وای تا خو چې ما ته د دې شینو ضرورت نشته وی هغه راته ویل چې صاحب والله زما هغه بچی چې کوم به ما پسې د سحر نه تر ماخامه پورې قران ویلو هغه بچی زما وفات شوی دی بیا زما هغه اسره ختم شوی ده او زم په دې حاجتمندو کې راغلی ما بیا نه مسلمانانو چې کله هم مونږ او تاسو کله قران وایو
باید چې د دې ایصال ثواب مونږ والدینو ته مخبل مشرانو ته وربخو او تمام امت مسلمه ته د دې ثواب وربخو چې کله مونږ ذکر کو باید د دې ثواب مونږ والدینو مشرانو ته تمام امت مسلمه ته وربخو بیا مسلمانانو علما لیکي وچا چې یوزل سبحان الله ویلو یوزل سبحان الله او چې څومره امت مسلمه ده او دې ټولو ته د دې اجر وربخلو الله جل جلاله د دې یو سبحان الله ثواب تمام امت مسلمه ته وربخي او د دې په ثواب کې به اس کمی ناراضي مسلمانانو ګورم تمام امت مسلمه ته به وربخي باید خپل مشرانو نه غافل کېدل نه دي پکار حدیث د رسول الله صلی الله علیه وسلم کې راځي فرمایي وی چې کله انسان وفات شي دا غینه بعد الله جل جلاله انسان لرا انعامات ورکی درجات ورکی لوی لوی درجه ورکی د حج نه وکړو د دې مرده په عملنامه کې الله حج لیکلی د زکات نه ورکړي خو الله د په عملنامه کې زکات لیکلی د قربانی نه وکړي خو الله د په عملنامه کې قربانی لیکلی ذکر اسکار لیکلی صدقات لیکلی بیا دی وی چې رب کریم دا عملنامه خو زمانه ده دا خو زمانه ده ما خدا اعمال نه دي کړی رب کریم دا د کومه طرفه پکې راغلي دي رب العالمین ورته وی اے بندا ما تم پته ده چې دا تا نه ده کړی دا یو عملم تا نه ده کړی خو اجر او ثواب می زکه در کړی دی لیکل می درته زکه کړی دي چې ستا نیکان بچیان او مؤمنان چې کم دی هغه ته پس دغه ایصال ثواب کړی د هغه می ته اجر او ثواب په عملنامه کې لیکل دی بیا ګورم نه مسلمانانو باید حتی الامکان کوشش په دې خبره باندې سخت پکار دی چې کومه روټي هم خورو کنه اول چې موږ د دې د صدقې ثواب چې کوم د خپل مشرانو پس ایصال ثواب کو مسلمانانو زمونږ د مشران لا سوچتي روټي باندې کنه چې کینی اول لا سوچت کی باید د خامل دی د خپل چې کوم د کوي تاسو او خامل دی مسلمانانو دا خپل خریدانه چې بل ور کوي کو وسم وی بل ور کوي گاون کې ور کوي خو خپل بچو باندې اخري دومره ته وسعتي دومره بس دم کافی د الله د دې اجر او ثواب هم ستا مشرانو کشرانو مردگانانو ته الله ورسي بیا خو کته سو کوي دا یو ضروری خبره او مهمه خبره ده مسلمانانو که سو کوي چې استاد جی روټه خودل ته کې پرته ده د دې اجر او ثواب څنګه زما مشر لذین نو په دې خبره باندې ځان پوهږي مسلمانانو په دنیا کې انسان د دوه شینو مجموعه ده یو د بدن یو د روح یو د بدن او یو د روح مسلمانانو انسان د دوه شیانو نه مرکب دي که چرته بدن وی او روح ورکینه وي دته څوک انسان وي دته سوی مرده ورته وي بیا مړ ورته وي او بغیر د بدن نه روح راتلې نشي مسلمانانو ځکه چې محل د روح هغه بدن دی نو د دې دوه شیانو نه انسان مرکب دی د روح نه او د جسم نه نو مسلمانانو په دنیا کې انسان د دې دوه شیانو نه مرکب دی په دنیا کې چې کله انسان ژوند تیري نو د د ټول هر اثر دا مرتب وي په بدن باندې که څوک دې په چوکو وای نو د په بدن باندې اثر ښکارا کیږي که څوک د ته بد خبرو کې د په مخ باندې اثر ښکارا کیږي که دې څوک زخمی کې د په بدن باندې اثر ښکارا کیږي روح ته اثر نه ښکارا کیږي په روح مونږ روح لیدل دي مسلمانانو مونږ روح نه دی لیدل نو په روح باندې اثر نه ښکارا کیږي نو دا د دنیا معاملې ده چې په روح باندې اثر نه ښکارا کیږي بدن باندې ښکارا کیږي حد سزا قتل دم په بدن باندې واقع کیږي یو د آخرت معاملہ نو د آخرت معاملہ الټ ده په آخرت کې مسلمانانو اثر مرتب وي په روح باندې په بدن باندې نه یو کس وي چې استاد ما خو په قبر کې کس کې خو دوتا خو چې قبر پر راتنګ شي او دا سزاګانی دي او دا سزاګانی دي په سبب باندې ما خپل دغه کس رويستو د باندې خو یو سزا نه ښکارا کېدم نو مسلمانانو په دې خبره باندې ځان پوه کړئ د آخرت معاملہ دا مرتبه د په روح باندې روح ته تکلیف ملاويږي مسلمانانو په بدن باندې ښکارا کیږي نه بدن تم وی خو بدن باندې ښکارا کیږي نه لکه څنګه چې په دنیا کې روح باندې نه ښکارا کیږي د کشان په آخرت کې په بدن باندې نه ښکارا کیږي مسلمانانو بیا تکلیف وی دوړو ته نو مسلمانانو چې کله انسان ایصال ثواب کوي مرده پسې
نو دا نه چې دی به بعینه عمده روټۍ هلته کې ورځي، عمدغه ترکاري هلته کې ورځي، عمدغه شربت هلته کې ورځي، عمدغه فروټ هلته کې ورځي. دا مطلب نه دی اے مسلمانانو د دې دا ثواب چې کم دی هلته کې ورځي. مسلمانانو ګورم د دې چې کم اجر دی په دې باندې، د صدقې چې کم ثواب دی، دا ثواب مرده ته الله ورسوي. مسلمانانو دا مطلب دی. ګوره هغه وابیانو د یو عالم نه پوښتنه وکړه، ورته وویل چې تاسو روزانه دا دومره خیراتونه کوئ، نو ستاسو دا مردگانان بیا دا اودس ماتې چېرته کوي؟ دا اودس ماتې چېرته کوي؟ بیا دا خو به ټول قبرونه چې کوم دی بیا د اودس ماتې نه ډک شوي وي. خامخا چې خوراک کوي خو بیا به اودس ماتې هم کوي که نه. هغه عالم ډېر پوهه شخص و. مونږ په هر څه کې پوهېږو خو په دین کې نه پوهېږو. بس د خپل د مونځ د فرایضو نه، د واجباتو نه، د سننو نه نه خبر، د خپل دین نه صرف بې خبره یو. نور دنیاوي لحاظ سره په هر څه باندې پوهېږو. ډېر کلاړیان یو په دنیاوي لحاظ سره، خو چې صرف ناپوه یو هغه په دین کې ناپوه یو. مسلمانانو هغه عالم ډېر هوښیار و. ورته وایي، ورته پته ولګېده چې دا بد عقیده شخص دی. ورته وایي وایي زمونږ مردگانان خو چې کوم خوراکونه مونږه ایصال ثواب کو هغه هلته کې ورځي، خوراکونه هم کوي. خو پاتې شوه دا خبره چې ته وایې چې اودس ماته چېرته کوي؟ نو وایي زمونږ مردگانان چې دي دا ډېر نیکان دي، که اودس ماته یې موږي که نه، وایي ستاسو دا مردگانان راځي او دی وله صفا کوي. بیا مسلمانانو یعنی ستاسو په خپلو مردگانانو باندې دومره بدګماني ده. دا صرف د ده د خبرې جواب یې ورکو چې زمونږ مردگانان ډېر تحمل سره او اطمینان سره ناست وي. دا ستاسو مردگانان دي چې په د الله په گرفت کې راغلي دي. بیا مسلمانانو دا غټ گرفت دی چې یو کشر هغه پسې دعا نه کوي، یو کشر هغه پسې ایصال ثواب نه کوي، یو کشر چې کم دی د خپل مشر فکر نه کوي. مسلمانانو الله جل جلاله دې مونږ سره د خپل مردگانانو نور هم قدر را پیدا کړي. مسلمانانو باید حتی الامکان دا کوشش کوئ، دغه فکر کوئ چې هر ټایم چې تاسو مونږه نیک عمل کوو په هغې کې د والدینو دپاره خصوصي دعا. دا د پیغمبرانو طریقه وه. لکه نوح علیه السلام، ابراهیم علیه السلام چې کله دعا کوي اول وایي رب اغفر لی، یا رب کریمه اول ما ته مغفرت وکړي، ولوالدیه دویم نمبر زما والدینو ته. چې کم انسان د والدینو ته دعا نه کوي دغه دعا نه قبلیږي. بس علي کرم الله وجهه ته یو کس راغی زما دعا نه قبلیږي، ورته وایي په لاره کې خو به د مشر نه مخکې نه ځي؟ وایي نه قربان مشر نه خو مخکې نه ځم، هغه نه رستو روان یم. وایي ښه. ورته وایي دعا کې به والدینو ته دعا کې او که نه کې؟ والدینو ته خپله دعا کې، هغې ته دعا کې او که نه کې؟ ورته وایي قربان وي دې کې خو رانه دعا کې رانه والدین پاتې کېږي. بس وی هیڅ کله به ستا دعا قبوله نه شي تر څو پورې چې تا په خپله دعا کې والدینو ته ځای نه ورکړی. بیا ګورم نو که تاسو مونږ ویل دا واړو چې زمونږ دعا دې قبوله شي، نو خپل والدینو ته پکې خصوصي دعاګانې کوئ. بیا اول ځان ته او بیا خپل والدینو ته. الله جل جلاله دې زمونږ د ټولو څومره مشران کشران وفات شوي دي، قبرونه دي ورته الله د نور نه ډکي او د دې ممجد الله جل جلاله مغفرت نصیب کړي. الله جل جلاله دې قبر ورته د جنت باغچه وګرځي. الله جل جلاله دې د علماء ته هم اجر عظیم ور نصیب کړي. د علماء قدر کوي، د علماء احترام کوي. الله جل جلاله دې مونږ ټول د علماء نیک خوا جوړ کړي. بیا مسلمانانو واخر دعوانا امين الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام. درود الشريف ويا اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم محمد وآله وصحبه اجمعين. خدای پاک موږ سوم ویل سم ور دل پدې باندې موږ په خپل باندې عمل کولو توفیق را نصیب کړي. څومره تلاوت شو دا څومره ناتخوانی شو، څومره ذکر اذکار شو، خدای پاک دا په خپل دربار کې قبول او منظوري کړي. د دې جميع عبادت ثواب موږ د امام الانبیاء علیه الصلاۃ والسلام پر روح اقدس بس ور بخو خدای پاک ته ورته کامل او مکمل ور رسول کې. د دې جميع عبادت ثواب موږ د 1,40,000 کم بیش پیغمبران انبیاء کرام صحابه کرام تابعین تبع تابعین مجتهدین محدثین مفسرین علماء کرام اولیاء کرام خدای پاک د ټولو نیکانو په ارواح پس ور بخو خدای پاک ته ورته ور رسول کې. د دې جميع نیکانو خلق په خاطر باندې د دې ثواب موږ خصوص بالخصوص د مختار ماما پر روح پس ور بخو خدای پاک ته ورته ور رسول کې. خدای پاک قبر د نور نه ورته ډک کې، خدای پاک مغفرت ورته ور نصیب کې، مخکیر است ګناهونه ورته ټول ور معاف کې، ورثانو ته صبر جمیل ور نصیب کې. خدای پاک مونږ ټول چې څومره
زمونږ مشران کشران وفات شوي دي خدای پاک ټولو ته قبرونه د نور نه ډکې خدای پاک موږ لم چې کله مرګ راځي خدای پاک په داسې حال کې د موږ لم مرګ راشي چې په هغه وخت کې ته موږ نه راضي ای رب کریمه د مرګ نه مخکې زمونږ د ټولو ګناهونه په نیکو سره بدل کړي حاضرین مجلس کې د چا په زړه کې هر قسم شرعي حاجتونه د خپلو خزانو هم پوره کړي د چا کورونو کې هر قسمه مشکلات تکلیفونه مصیبتونه پریشانیان به اتفاقیان د کورونو نو باسي خدای پاک زمونږ د ټولو په حال باندې او رحمېږي زمونږ د ټولو په حال باندې او رحمېږي ته موږ نه داسې راضي شي چې بیا موږ نه چرته هم ناراضه مشي زمونږ ظاهر او باطن د قرآن موافق برابر کړي موږ ته په شریعت محمدي صلی الله علیه وسلم باندې د عمل کولو توفیق نصیب کړي خدای پاک په وخت د ځنکدن کې زمونږ په زبان باندې دا کلمات طیبه جاری وساتي لا اله الا الله لا اله الا الله لا اله الا الله لا اله الا الله محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم